السلام علیکم، وخت مو په خیر. ستړي مشي نن یک شنبه د عقرب یا لړم میاشتې اتمه نیټه ده چې د اکتوبر له دېرشمې نیټې سره سمون خوري. پیل هم د څو مهمو خبرونو په سر ټکو. د افغانستان په اړه د ایران د پخواني ولسمشر څرګندونې. د ایران پخوانی ولسمشر محمود احمدی نژاد وایي چین، روسیا او پاکستان بعد طالبانو لملاتړه پښیمانه شي. طالبان عمدتاً در پاکستان آموزش دیدن، سازماندهی شدن، اسلحه آمریکایی، هلیکوپتر آمریکایی، هواپیمای آمریکایی، پول بعضی کشورهای منطقه خلیج فارس. په دوحه کې د امریکایی او اسلامی امارات د استازو د بیا ځلي لیدنو ردېدل. اسلامی امارات هغه راپورونه رد کړل چې ګواکې دوحه کې د اسلامی امارات او امریکایی استازو ترمنځ لیدنې شوي. خاص سپارښتنه کوي چې دغه ډول خپل سر و بې بنسټ او ناسمو راپورونو ته د اعتبار نه ورکوي. د اقتصادي پیاوړتیا په موخه دې ژر تر ژره سیاسي تعامل وشي. اقتصادي کارپوهان په هیواد کې د روان اقتصادي وضعیت کنټرول لپاره غوره لاره سیاسي جوړجاړی بولي. تر څو چې زموږ سیاسي مشکل حل نه سي، اقتصادي مشکلات یا ستونزه متاسفانه چې همداسې به دوام وکړي. او په بهرنۍ خبرونو کې به وګورئ چې په سومالیا کې په موټر بم چاودنه کې 400 کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. خراغلاست اوس هم پام وکړی بشپړ خبرونو ته. زه صفی الله منطقي. د ایران پخوانی ولسمشر محمود احمدی نژاد وایي طالبانو په پاکستان کې زده کړې کړي او اوس مهال دغه ډله د ټولې نړۍ لپاره یو ستر ګواښ دی. نوموړي په یوه تازه مرکه کې ویلي چې چین، روسیا او پاکستان به د اسلامی امارات له ملاتړ پښیمانه شي. همداراز هغه په افغانستان کې د داعش له شتون څخه هم اندېښنه ښودلې ده. بل لور ته سیاسي شنونکي د اسلامی امارات نه غوښتنه کوي چې د داسې څرګندونو په اړه پریکنده ځواب ورته ووایي. په دې اړه مو وغوښتل چې د اسلامی امارات نظر هم له ځان سره ولرو، خو د هڅو سره سره بیا هم بریالي نه شو. طالبان عمدتا در پاکستان آموزش دیدن. نفس این که یه گروه مسلحی توسط دشمنان فرامنطقه‌ای سازماندهی بشن، پشتیبانی بشن، برخلاف خواست یک ملتی با زور اسلحه برن حاکم بشن، این تهدید برای همه جهان. آمریکا که مشخصا داره حمایت میکنه، بعضی کشورهای منطقه حمایت میکنن. خب طالبان عمدتا در پاکستان آموزش دیدن، سازماندهی شدن، اسلحه آمریکایی، هلیکوپتر آمریکایی، هواپیمای آمریکایی، پول بعضی کشورهای منطقه خلیج فارس. لبلی خوانه دا چی گواندی هی وادونه یا نور نڑیوال هی وادونه دی القاعده یا دی داعش پا حکلا پر طالبانو باندی نوکی کهوی دا دی خپلا دی طالبانو مسئولیت. هیچ وقت پا یو ناتوان ضعیف حکومت و نکوالی شی چی د خپل د ولس او د هیواد د بهرني او کورني سیاست څخه ملاتړ وکړي. دا د طالبانو مسؤلیت ده. طالبان باید د دغو ستونزو په هکله هم نړیوالو ته هم ولس ته ځواب ګویي. و کشورهای دیگه تقریبا روسیه یه جور، چین یه جور، همه یه جور کمک کردن و همراهی کردن. آمریکاییایی که برای یه دلار جنگ را میندازن تو 80 میلیارد دلار اسلحه رو خیلی راحت تحویل طالبان دادن و هزینه های آموزش و سازماندهی رو دادن. معلومه که منافع خیلی بالاتری رو دنبال میکنن. به نظرم روسیه و چین هم از این حمایتی که کردن پشیمون خواهند شد.
دا اسلامی امارات د بهرنیو چارو وزارت هغه راپورونه رد کړ چې ګواکې په نږدې راتلونکي کې به د ریاست الوزرا د اقتصادي مرستیال په مشرۍ د امریکا د ملي امنیت سلاکار او د سی آی ای مرستیال ډیوید کوهن سره په دوحه کې پر ځینو مهمو مسایلو له سره مذاکرات بیا پیل شي. بهرنیو چارو وزارت له دغو کسانو غوښتي چې په داسې راپورونو دي خلکو ته اندېښنې نه پیدا کوي. دا په داسې حال کې ده چې د تیرو جمعې په ورځ د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار ویلي و چې د امریکا او اسلامي امارت ترمنځ د نویو مذاکراتو لړۍ پیل شوې او دواړه لوري د دوحې د هوکړې په څیر د یوې بلې هوکړې د لاسلیک په لټه کې دي. د افغانستان اسلامي امارت هغه افواهات ردوي چې ګواکې په نږدې راتلونکي کې به د افغانستان اسلامي امارت د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال الحاج ملا برادر خان په مشرۍ د امریکا متحده ایالاتونو د ملي امنیت سلاکار جک سیلوان او د سی آی ای مرستیال ډیوید کوهن سره په دوحه کې پر ځینو موضوعاتو لیده کاته ولري. میبینیم که ایالات متحده امریکا سلسله جدیدی مذاکرات با طالبان را آغاز کرد. آن هم در مستوای هیات‌های بلندپایه. در کنار آن اقدامات داشته که نشان می‌دهد امریکا در پی تفاهم و توافق با طالبان بوده و می‌خواهد مثل مذاکرات قبلی دوحه، مذاکرات دو طرفه دیگر و معاهده جدیدی با طالبان داشته باشد. هرچند تحت پوشش تطبیق بندهای باقی مانده معاهده دوحه باشد. د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت دغه راپورونه اپواهات بولي. اشخاص ته سپارښتنه کوي چې دغه ډول خپل سر او بې بنسټ او ناسمو راپورونو ته د اعتبار نه ورکوي. د اقتصادي پیاوړتیا لپاره په کار ده چې ژر تر ژره سیاسي جوړجاړی ترسره شي. په همدې اړه اقتصادي کارپوهان وایي چې د هیواد روان وضعیت ته په کتو سره په کار ده چې اسلامي امارت له نړۍ سره سیاسي تعامل ته لاړه شي. دوی ټینګار کوي چې حکومت دې ټول وخت د بازار په کنټرول نه مصرفوي او بازار دې نه انحصار کوي، بلکې د خصوصي سکتور سره دې با همغږی مخ ته لاړ شي. د دې ترڅنګ د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر په مشرۍ څو ورځې وړاندې په هیواد کې د سون توکو د بیو کنټرول اړوند جوړې شوې کمیټې ته دنده سپارل شوې وه چې د راتلونکي ژمې په رارسېدو سره دې په کابل ښار کې د سون توکو بیو د کنټرول په موخه لازم اقدامات ترسره شي. بل لور ته کابل ښاریان غوښتنه کوي چې مسؤلین دې په دوامداره توګه له نرخونو څخه څار وکړي. اقتصادی شنون که وایی که حکومت دیگه طور روی در بازار تو کنترول نمزدهده او بازار دیگه نمزدهده. در عرض کنگلی عبدالناصر وایی حکومت دیگه نور و شرکتون تا در عرضات رقابت زمینه برابرده. اولومه
میدی لنروال سرا حکومت کن سلسی مشکل حل کرد که خوانای نیخو نیست به اقتصادی وزیاد هم مستقل کزید. زه فکر کوم چې حکومت نه باید خپل ټول انرژي او توان د بازار په کنټرول کولو باندې به مصرف ورسوي، ځکه چې څومره چې کنټرول زیاتیږي بیا دلته سکتور خصوصي لپاره یو بل مشکل ایجادیږي، یعنی دلګرمي سرمایه‌ګذاري لپاره ډېر ټیټه کیږي. نو ښه دا به وي چې حکومت د بل لار نه تلاش وکړي چې د قیمتو په اکړه ځینې پلانونه او برنامه ولري، تر څو چې زموږ سیاسي مشکل حل نه سي، اقتصادي مشکلات یا ستونزه متاسفانه چې همداسې به دوام وکړي. زره خو سید نه زره غو ډیر جګ دی چې دا ان شاء الله رحمان کراټی چې شپک زره شپک نیم زره او زره ته دام با افغانان در بدر دی نه لري وسو تاوان نه لري دومره دا نه زره په خو په خله دی یو معلم وو زره په تنخ لري هغه د زغال کې کې کور کرای کې نور مصرف کی دوی خلک بیکار دي او نه شي کولای د سوان او خوراکي توکو په اخیستلو بریالی شي. پوښتنه کوي چې حکومت دې د سوان توکو د بیو کنټرول تر څنګ د خوراکي توکو بیې هم کنټرول کړي. یعنی حکومت باید دیتا کارو کی ترسو نرخونه ټیټ شي، خو بدبختانه چې نرخونه ډیر لوړ شوی دي او د خلکو توانایي او د خلکو اقتصاد هم خراب ده. د دې لپاره چې نرخونه ټیټ شي باید حکومت سم لاس په کار شي ترسو بازارونو کې د احتکار مخنیوي وکړي. اسلامي مراد داسې مهال د سون توکو د بیو ټیټوالي په موخه اقدامات کړي چې هیوادوال د بیکارۍ سربېره د سون توکو د لوړو بیو څخه سرته کوي او د ټیټوالي غوښتنه کوي. د دې پریکړې خاطري او وایي چې باید نورې هم تکیې شي تر څو چې د اخیستلو توان ولري. اسلامي مراد مسؤولین بیا خلکو ته ډاډ ورکوي او په دې تړاو د لا هڅو خبر ورکوي. د ننګرهار د چبریهار ولسوالۍ اوسیدونکي د دغې ولسوالۍ قومي مخور تورن کړي چې د نړیوالو مرستو ویش شفافیت نه لري او قومي مخور یوازې هغوی ته مرستې ورکوي چې د خپلولۍ اړیکې ورسره ولري. خلک وایي په تیرو 15 میاشتو کې یوازې یو ځل د مرستو کارت ورکړل شوی او له اسلامي امارت نه د دې چارې مخنیوی غواړي. قومي مخورو بیا دغه تورونه رد کړي او وایي چې مرستې په هغه کچه نه دي چې څومره د خلکو غوښتنې دي. ځایي مسؤلینو بیا ژوندون سره په خبرو کې ډاډ ورکړی چې حق به حقدار ته سپارل کیږي. په دې اړه میرویس انتظار یادې سیمې ته ورغلی او دا راپور یې پرې جوړ کړی دی. وروسته له هغې چې اسلامي امارات واک ته ورسېد په افغانستان کې د اقتصادي بندیزونو له امله په هیواد کې د فقر او غربت کچه لوړه شوه چې د خلکو اقتصادي ستونزې حل لپاره یو شمېر نړیوالو مرستندویو موسسو د مرستو لړۍ پیل کړه. دغه مرستې د هیواد ګوټ ګوټ ته رسول شوي، خو د ویش په برخه کې مسؤلینو له نیوکو او تورونو خوندي نه دي. د نړیوالو مرستندویو موسسو د مرستو ویش په برخه کې یو هم د ننګرهار ولایت د چپلهار ولسوالۍ ده چې د دغه ولسوالۍ خلک قومي مخور تورنوي چې په دغه مرستو کې حق طلب کړی او یوازې هغه کسانو ته مرستې ورکول کیږي چې د سیمې ملک سره د خپلولۍ اړیکې ولري. سیمه ییز خلک پر اسلامي امارت د دې چارې د مخنیوي غږ کوي. یاره دلته ما همدغه حال دی، ځکه نه رسیږي چې ما مخکې درته وویل چې څوک واسطه لري هغه کار کولی شي، څوک یې نه لري په سلو کې یو کس غریب ته رسیږي، نور هماغه خلک اخلي شي څوک سندار خلق دی واکمن خلق دی. یاره مکمل بس واسطه واسطه بازی ده او بس کنی موسسات ډیر راضی، یعنی دغه وسم زه تلی وم بازار ته رانم دا د سر یو تخمونو د دې لړۍ پیل وه، خو داسې خلکو پکې واخیسته چې یو هم پکې دیکان نشته. اوس دا د 14 میاشتو چې کیږي ماته دا نن درېیمه ورځ ده که څلورمه ورځ ده، حکومت نه موږ دغه برخه ده چې موږ ته د کاروبار پیدا کړي او په کاروبار باندې موږ
بیخی سپر اندازه بنی نه کارشته نه خشته نه بچته او دومره قرضداره چې نوره په ورته وخت کې قومي مشرانو له ژوندون سره په خبرو کې پر دوی شوې نیوکې ردوي او وایي د مرستو په نسبت د خلکو کچه څو برابره زیاته ده نو ځکه خو ټولو ته په یو ځل مرستې نه رسیږي قومي مشران نړیوالو مرستندویه ادارو د مرستو د ډیروالي غوښتنه کوي کوم بشري کومکونه چې راځي هم دا بسنه نه کوي ځکه چې په ټول کلي کې زموږ په ټول کلي کې تریلي کې داسې وایي چې 4000 کورونه دغه ته شل دانې کاټ راځي نو اضافه موږ ته یو مشکل جوړ کړی دی موږ ته دغه سهم چې راځي کم راځي هغه کوم خلک چې نیوکه کوي چې موږ ته مواد نه رسیږي صحیح ده دا موږ منو هغه په دې حساب نه رسیږي چې موږ ته سهمونه کم راځي او دلته حجم چې دی زیات دی که کله موږ ته د مرکز نه دا سهم د دې حجم په حساب باندې برابر شي نو دغه نیوکه به د ټولو خلکو ختمه شي ی به یو نیم به خیر یار دوست هغسې خپلوان بهغسې خو نه غریب ته خپل حق سپارل شوی دی ټول غریبان انشاءالله چې موږ سره څومره دي ټول خپل حقونه هغسې دي د چپلارو ولسوالۍ ځایي مسؤولین وایي تر دا مهال د ګڼو ارمنو کورنیو لاسنیوی کړی او هڅه کوي چې د خلکو د ستونزو د حل لپاره نورې مرستې هم جلب کړي مسؤولین ډاډ ورکوي چې د مرستو د ویش په پروسه کې به حق حقدار ته رسیږي تقریبا دغلته د زما د راتګ سره په دې څلورو میاشتو کې چې یو ځلې د ډبلیو پي د خوا نه 300 کسانو کورنیو اړمنو کورنیو سره کومک شوی دی او دغه اوس سروې روانه ده چې دا تقریبا نوره بشپړ ده دا 1592 کسان دي ډیرو ته نه رسیږي ځکه چې سهمونه ډیر کم راځي چې دا بیا موږ دوی ته پولیسونو سره برخه کوو نفوس باندې سر ورکو نو کلیو ته ډیر کم تعداد سهمونه رسی نو په دغه باندې چا ته چې ورسیږي هغه شکایتونه نه کوي او چې هغه چا ته ونه رسیږي هغه خامخا شکایتونه کوي نړیوال موږ دغه غوښتنه کوو چې دا سهمونه موږ ته زیات کړي مرستې د پوخانی جمهوری حکومت له سقوط وروسته په زیاته کچه خلک د بیکاری په ټغر ناش شوي او ګڼ شمېر یې په قچاکي او مرګونو لارو بهر ته د کار کولو په موخه وتلي ولسي خلک پر اسلامي امارت غږ کوي چې د لنډمهالو مرستو پر ځای د خلکو ته دایمي کار زمینه برابره کړي تر څو راتلونکي کې په خپلو پښو ودرېږي میرویس انتظار ژوندون راډیو ټلویزیون ننګرهار چپلهار ولسوالي په پخوانی حکومت کې د ځانګړو عملیاتو قول اردو پخوانی قومندان جنرال فرید احمدی ویلي چې لا هم د روسیې لخوا د اوکراین جګړې لپاره د افغان پوز پخوانی سرتیری نیول کیږي نوموړي په خپلو خبرو کې ویلي د ملي اردو هغو جنرالانو ته چې له هیواد څخه بهر دي په روانه جګړه کې د اوکراین خلاف د جګړې بلنه ورکړل شوې احمدی زیاته کړې چې یو شمیر کسانو ترې مشورې غوښتي خو د ورته ویلي چې هیڅ وخت باید په پردیو جګړو کې برخه وانخلي نوموړي زیاته کړې چې د پخواني پوز سرتیری د نړۍ په شپږو سیمو کې د جګړې لپاره جذب شوي دي احمدی یادې څرګندونې داسې مهال کوي چې تر دې وړاندې هم د روسیې او اوکراین ترمنځ په جګړه کې د پخوانیو افغان ځواکونو د جنګېدو راپورونه ورکړل شوي وو د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو د عالی کمیشنرۍ د بهرنیو اړیکو مسؤله د افغانانو د بشري اړتیاو په اړه د معلوماتو ترلاسه کولو په موخه کابل ته راغلی ده هغې پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې اوس مهال په کابل کې ده او په دې سفر کې به له مسؤلینو او یو شمیر افغان میرمنو سره وګوري په ورته وخت کې د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو سازمان عالی کمیشنرۍ لیکلي چې په روان میلادي کال کې له 4.6 میلیونه افغانانو سره د دوی لخوا د نغدو پیسو او د کورونو د وسایلو مرستې شوې دي دا په داسې حال کې ده چې د ملګرو ملتونو د معلوماتو له مخې اوس مهال په افغانستان کې 93% خلک له لوږې سره مخ دي چې بیړنیو مرستو ته اړتیا لري په تیر یوه اونۍ کې د اوسپنې پټلۍ له لارې نږدې 120,000 ټنه انتقالات ترسره شوي دي د اوسپنې پټلۍ اداره وایي چې تیره اونۍ د حیرتان اقینې او تورغونډۍ اوسپنې پټلیو له لارې 120,055 میټریک ټنه توکي لېږدول شوي دي په یادو توکو کې 240,000 ټنه توکي صادر شوي چې لویه برخه یې وچه میوه او تالک پوډر دي د افغانستان د اوسپنې پټلۍ ملي اداره وایي دوی د هرې ورځې په تیرېدو د خپلو چارو د لا پراختیا او ښهوالي لپاره هڅه کوي او موخه یې دا ده چې د هیواد سوداګرو ته ټول اړین امکانات برابر کړي او معیاري چوپړتیاوې ورته وړاندې کړي
د سرپرست حکومت مرستیال ویان وی چې د افغانستان د دینی مدرسو پر نصاب کار روان دی. انعام الله سمنګانی په ټویټر پاڼه لیکلی دی چې د افغانستان د دینی مدرسو اوسنی نصاب تر ډیره د هند او پاکستان مدرسو ته نږدې دی. بل لور ته پرون د آی ډی ایف په نوم د ترکیې د یو بنسټ او د اسلامي امارت د پوهنې وزارت ترمنځ تفاهم لاسلیک شو چې له مخې دا ترکی بنسټ د افغانستان په 15 ولایتونو کې دینی مدرسې جوړوي. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمیشنری په افغانستان کې له اړمنو خلکو سره د خپلو بشري مرستو د دوام خبر ورکړی دی او ویلي دي چې د روان کال پیل څخه بیا تر دا مهاله یې له څه باندې 4.6 میلیون کسانو سره نغدي مرستې ترسره کړي دي. دغه ادارې ویلي چې په ټول افغانستان کې له اړمنو کورنیو سره پر نغدي پیسو سربیره د کورنیو سامان آلاتو مرسته هم ترسره شوې ده. د یادې ادارې په وینا د دوی لخوا د اړمنو کسانو سروې روانه ده او تر دا مهاله 1.1 میلیون کسان مشخص کړي دي. پر همدې مهال د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ ادارې ویلي چې په افغانستان کې بشري مرستو ته د اړمنو خلکو شمیر ورځ تر بلې مخ په زیاتېدو دی او اوس مهال د دغه هیواد 90% وګړي کافي خواړه نه لري او څه باندې 50% وګړي بشري مرستو ته اړتیا لري. د ریاست الوزراء اقتصادي معاونت وایي چې له واټونو د سوالګرو د راټولولو کمیسون تر دې مهاله کابل ښار کې 4,393 سوالګر راټول کړي دي. اقتصادي معاونت وایي چې د راټول شوو سوالګرو مطلق اکثریت یا 9,145 هغه میرمنې دي چې له ډلې یوازې 3,386 مستحق او پاتې ټولې کسبي سوالګري دي. د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت د راټول شوو نارینه سوالګرو شمیر 1,328 تنه او د ماشومو سوالګرو شمیر بیا 3,911 تنه ښودلی چې له ډلې 1,252 تنه مستحق او نور ټول کسبي سوالګر بلل شوي دي. اقتصادي معاونیت وایي چې مستحق سوالګر د میاشتنی معاش د ترلاسه کولو لپاره 3 میاشتې ته ورپیژندل شوي او له کسبي سوالګرو تضمین اخیستل شوی چې بیا به په سوال کولو لاس نه پورې کوي. له ټولو تخنیکي همکارانو څخه په مننې دا وه د دې مهال خبري ټولګه چې تاسو ته مو وړاندې کړه. تر بیا مو پستر رب سپارم. الله مو مل شه. ښه وخت ولرئ.